بلې وروره اوس د خبرو وخت زه خبرونه وایم بیا وروسته وروره ستاسو نه مشکل نه دی سړی مو د سړکانو مشکل راواخلي خو خیر اوس د کوچنیانو بوټونه مو ګران شوي دي خیر دی موږ ډب ډب خبرونه اماده کړي بیا وروسته راپورټ کړو سید خدای په امان اوس خبرونه شروع کېږي وخت وایي که وخت پوره دی ښاغلو او د برق نسمونو او د ګرانۍ د ښار اوسېدونکو ستاسو پام راګرځو ډب ډب خبرونو ته ستاسو پام راګرځو د نن شپې ډب ډب خبرونو ته ویایم زه په خپله نن د کندهار په ښار کې د سړکانو یوه غونډه جوړه شوله چې په اړه یې پریشان صاحب رپورټ لري ستاسو پام راګرځو د پریشان صاحب دغه رپورټ ته نن د کندهار په ښار کې د سړکانو غونډه جوړه سوه چې اول د برو بازار سړک خبرې وکړې د خپل ټیکهدار څخه یې سر ټکاوه ورپسې د سرې جامې سړک په زوره وژړل او ویې ویل ما ته همسایګان پیغورونه راکوي او همدارنګه نوبت د نایاور سړک ته ورورسېدی چې هغه هم په خپله وینا کښې د کندهار د تجارانو څخه ګیله وکړله او زیاته یې کړه چې په ودونو کې په زرهاوو پیسې پر ډانسرانو او پر هنرمندانو پاشي خو موږ ته هېڅ توجه نه کوي د ټولو سړکانو په نمایندګي سره د بایپاس سړک د خلکو او دولت څخه غوښتنه وکړه چې زموږ ته دې پاملرنه وکړي که چیرې په موږ سر نه ګرځوي نو بیا حق د شکایت نه لري ډب ډب خبرونه پریشان خبریال چارسو نو محترم لیدونکو خدای وکړي چې د پریشان صاحب رپورټ مو خوښ کړی او د ډب ډب خبرونو ته به ناست یاست نو ستاسو پام راګرځو دویم رپورټ ته نن سهار په یوه کور کې د خواښې همژور ترمنځ یوه سخته جګړه رامنځته شوله چې دا جګړه ولې او پر څه رامنځته شوه په اړه یې نادان صاحب رپورټ لري نو ستاسو پام راګرځو د نادان صاحب رپورټ ته هم نن سهار پر 10 بجې په یوه کور کې د خواښې او د همژور ترمنځ جنګ رامخته سو په دې جګړه کې 10 غابونه 15 ګیلاسونه او یو بکس له منځه تللي دي کله چې دا جګړه پای ته ورسېدله زموږ خبریال هم ورورسېدی عیني همسایګان وایي چې دا جګړه په داسې حال کې رامنځته شوله چې دا دوه خپلې کوروالا ته میوې راوړلې او هغې په پټه خوړلې پوستکي د جارو په وخت کې د خواښې له سترګو شولې په دغه سره د خواښې او د همژور جنګ رامنځته سو یوه بله سپین سرې چې د کور په کونج کې ناسته وه د خپل نامه د ویلو څخه ډډه وکړله او دا جنګ پوړه یې پر دادو واړوله چې دادو د خپل مور په پټه سره خپلې کوروالا ته میوې راوړلې ډب ډب خبرونه نادان خبریال زنګاوات تاسې د نادان صاحب رپورټ ولیدئ چې د خواښې همژور په اړه یې درته چمتو کړی و نو دریم رپورټ مو دی د کندهار په ښار کې ډېر حیرانونکې او جالبه غلا سوې ده چې په اړه یې ویښ او بیداره خبریال رپورټ لري نو ستاسو پام راګرځو د ویښ صاحب رپورټ ته دی همتاسې دی ویښ صاحب د کندهار په ښار کې ډېره جالبه او حیرانونکې غلا سوې ده د انسانانو موټرانو موټرسایکلانو سره څه موده کېږي چې د ښار اکثره چوکونه ورک سوي دي هغه چوکونه چې سایواني شکل یې درلودلی د ترافیکانو دپاره په ډېرو پیسو د یو ملي تاجر لخوا د ښار په بېلابېل سیمو کې جوړ سوي وه خو د دغو چوکو د جملې څخه د سرې جامې چوک د ناهیدو د نورزو شابرت چوک د اسټیډیوم چوک او داسې نور چوکونه ورک سوي دي تر اوسه پورې د دغو چوکو غلا هیڅ یوه غله یا خارجي افغاني پر غاړه نه ده اخیستې اکثره تیز فکره کسان وایي چې کیدای شي د افغانستان د نورو تاریخي اثارو په څیر دغه چوکونه هم خارجي هیوادو ته نقل سوي وي
ډب ډب خبرونه ویش خبریال له ښار چوکونه زموږ ستاسې ښار. نو دا و محترمو لیدونکو ډب ډب خبرونه. اوس تاسو پام راګرځو یو د ورک اعلان ته چې ورک صاحب په اړه رپورټ لري. نو ورک صاحب آماده؟ ستاسو پام راګرځوو د ورک اعلان ته. سرپ منی لنډکوزر رونه ټونس کاسټر ډاکسن د اکا زامن سسدو پلار سسدسې نیکه سراچا مور ټوډي او کورلا د خاله لوڼې د ښاغلي لنجر چشنک کالیه په تندې تور بوټونه یې په پښو لڅه باډې ده د یو سپین ږیري ګاډیوان د ازار له امله 2 هفتې کېږي چې د ځمکې د کورې څخه وتلی دی. هر پیرې دیب او بلاکه لیدلی وي د بشر دوستۍ له امله دې له ځان سره وساتي ځکه چې ټول خلک د لنجر څخه په عذاب دي. ډب ډب خبرونه ورک خبریال ولاکه چې زه چیر یم. نو محترم لیدونکو تاسو د ورک صاحب رپورټ واورېدی. دا د مکتب د بسکوټ څخه مستعار د تجارت مارکیټینګ جوړ شي چې پارتکوان په هر سړک باندې خرڅېږي. محترم لیدونکو د ورک صاحب رپورټ مو خدای دې وکړي چې خوښ کړی د ورکې په اړه و نو دغه شی که پیدا سو همداسې وکړئ. اوس تاسو پام راګرځو د سدو د راتلونکو د ورځو نرخنامې ته چې د چمتو کړي دي راتلونکو ورځ دپاره نرخنامې لري. نو سدو د رپورټ ته مو پام راګرځو. د یوه سړي سر جوړول او د مریض نسخه 100 افغانۍ، یوه دانه د خوراک ډوډۍ او یوه دانه د فلم سی ډي 100 افغانۍ، یوه دانه د وړوګونۍ او یوه دانه 21 انچه ټي وي 15,000 افغانۍ، یو د ښځې ولور 2 لک افغانۍ او په هوټل کې واده 3 لک افغانۍ، د یوې ښځې جوړول په ارشګاه کې 1500 افغانۍ او د سړي روزانه یې 200 افغانۍ. دا وه د راتلونکي ورځو نرخنامې چې هر یوه پر خپل سر جوړ کړې وه. ډب ډب خبرونه نامعلومه ځای صدو. محترم لیدونکو خدای دې وکړي چې تاسې ډب ډب خبرونه لیدلي وي او خوند مو دې اخیستی نو زموږ خبرونه پر همدا ځای پای ته رسېږي. د خپرونې نورې برخې هم باقي پاتې دي او وروره خو نورې برخې د خپرونې پاتې دي. ته پرېږده ورڅه کښېنه د خپرونه در پاره سره وګوره. جنریټر ډېر خلاص و شام ته وګوره. خو د یوه دقیقه ودرېږه وروره زه ما د خبرونو در پای ژر ورته وایم بره جنریټر مړ کړه. نو محترم لیدونکو د جنریټر تیل مو پر خلاصېدو دي. نو خدای دې وکړي چې ډب ډب خبرونه تاسو خوښ کړي اورېدلي وي. نو موږ ټوله پر همدا د اجازه غواړو در بیا پرې ښه ونې ولرئ. د خدای په امان د جنریټر تیل مو خلاصېږي. پف ورڅه اوس نو جنریټر دې مړ کړه.